د افغانستان د عامې روغتیا وزارت په راتلونکو اونیو کې د کرونا وایروس د زیاتېدو خبرداری ورکوي او وایي که چیرې دا مسله جدي ونیول شي لوی بشري ناورین به رامنځته شي. دغه وزارت په خلکو انتقاد کوي چې د یادو وزارت روغتیایي لارښوونې په پام کې نه نیسي. د عامې روغتیا وزارت ویاند وحیدالله معیار د دوشنبې په ورځ په یو خبري کنفرانس کې وویل چې یو شمېر کسان نه غواړي په هرات کې قرنطین عملي شي. بعضې مشران حاضر نه دي چې دا کار وشي، نو هیله لرم چې دوی غور وکړي په ده کې لږ علمی څېړنه او ارزونه دی وکړي، نوره دنیا دی وګوري. یعنی مودی هم چې دا تصمیم نیسي اتمان څه ښه کار به وي چې هغه نفوس هم زیاته وشي. فرانسه، ایتالیا، امریکا دا تصمیم چې نیسي نو افغانستان هو باید لوجستیکي مسالې وارزول شي. دا چې د څوارلس ورځ دپاره خلک بېکارېږي، دوی سره څرنګه مرسته وشي. دا نو مختلف تخنیکي بحثونه دي چې باید هر وزارت، ماشاءالله وزارتونه هم زیات دي، کارشناسان هم زیات دي، د بخش کې کار وکړي چې دغه وشي. د موږ یو هوشدار و چې خلکو ته یې ورکوو چې بیا سبا نه شي چې د عامې روغتیا وزارت ته، د عامې روغتیا وزیر ته ولې دا کار ونه کړ. وحیدالله معیار په یاده خبري غونډه کې وویل چې حکومت یې د سیاسي او سلیقوي قوي چلند له امله سپارښتنو ته پاملرنه نه کوي او په خبرې یې که وضعیت همداسې روان وي په هیواد کې به یوه ستره فاجعه رامنځته شي. معیار وایي حکومت ته پکار وه چې په لویو ښارونو کې په تګ راتګ بندیز لګولی وی. د عامې روغتیا وزارت بیا بیا دغه غوښتنه کړې خو حکومت یې سپارښتنو او غوښتنو ته پام نه دی کړی. عامې روغتیا وزارت وایي دوی خپل مسؤلیت ادا کړی دی خو حکومت او خلک همکاري نه کوي، چې له همدې امله ښایي په راتلونکو دوو اونیو کې په افغانستان کې د کرونا له امله ستر بحران رامنځته شي. نوموړي یو ځل بیا له خلکو غوښتنه وکړه چې په خپلو کورونو کې پاتې شي او له بې ځایه تګ راتګ څخه ډډه وکړي. ما تجمعات رسمي او غیر رسمي را که زیر یک سقف باشه اعلام کردیم که جدا از یه خودداری شوه و از تمام هموطنان خود خواستیم که بالاتر از 60 ساله و بالاتر از سن 60 هستن، امراض متمع دارن، اینا کوشش بکنن در خانه بمانن و بیرون از منزل نره. نمولی وویل په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا شپږ مثبتې پیښې ثبت شوې چې په هیواد کې د شپږو نویو پیښو پر ثبتېدو سره پر کرونا د اخته کسانو شمیره 24 تنو ته ورسېده. هغه زیاته کړه چې دې نویو پیښو کې درې په هرات، دوه فراه او یوه غور ولایت کې ثبت شوې ده، که سه واقع از ولایت هرات، دو واقع از ولایت فرا و همچنان یک واقع دیگه هم از ولایت بادغیس بود. در مجموع واقعات ما 40 واقع مثبت در سراسر کشور است که در ولایت هرات جمعا 21 واقع که یک واقع مریضشان شفایاب شده، 20 واقع فعلا تحت تداوی قرار داره، 3 واقع در ولایت سمنگان و همچنان در زابل هم در هر کدام ما 3 واقع داریم. در یادوان این در کرونا ویروس یا کود 19 در میشتی مخکی در لومنی زر لپاره پا چین که خبر شو او اوس د نړۍ یو سل و شپېته هیوادونو ته رسېدلی دی. د روغتیا د نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې تر اوسه له دې ناروغۍ په ټوله نړۍ کې څه د پاسه 15,000 کسان مړه شوي او څه د پاسه 300,000 نور کسان پرې اخته شوي چې ډېر یې بېرته روغ شوي هم دي.